ګران او قدردان او کتونکو موضوع روانه ده د دې مبارک پروګرام داغه مشرانو په باره کې چې مسلمانانو له پکار ده چې دا غوی په نقش قدم روان شي او دا خبره مخکې ذکر شو چې دا غوی په سر کې چې دی نو هغه امام الانبیاء رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو بیا په پیغمبرانو پسې اتفاق المسلمین مسلمانانو په دې خبره باندې اتفاق دی چې په پیغمبرانو پسې غوره انسان هغه ابوبکر الصدیق رضی الله عنه دی. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه اوچت انسان او هغه اوچت شخصیت چې دغه په باره کې که څوک خبرې کوي نو ستړی به شي او دغه په باره کې که څوک لیکل کوي نو لاس به ستړی شي او قلم به ودرېږي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه دومره اوچت انسان دی او هغه انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله څه خبره کوله نو وی زه لاړم او ابوبکر او عمر راسره وو او زه راغلم ابوبکر او عمر راسره وو او زه ننوتم ابوبکر او عمر راسره وو او زه ولاړم ابوبکر او عمر راسره وو. دا دواړه ملګري به رسول په هر ځای کې ذکر کول او زار شو موږ قربان شو د رسول صلی الله علیه وسلم په دې دو خوږو ملګرو باندې چې هغه ابوبکر صدیق ته عمر بن الخطاب رضی الله عنهما الله دې وسزمو ملاقات په جنتونو کې وکړي. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه انسان چې مشهور دی په صاحب الغار باندې د غار ملګری او د هجرت په لار کې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری او په هغه وخت کې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګرتیا کړې ده چې رسول صلی الله علیه وسلم یوازې په مکه کې او یو څو کسانو د هغه سره هم کمزوري کسانو په هغه وخت کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم ولاړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل دا خبره کړې ده وی ما چې چالم دعوت ورکړې دی د اسلام ناغه واپس په جواب کې څه نه څه ویلي دي شوې د ابوبکر رضی الله عنه چې دله ما څنګه دعوت ورکړې دی د اسلام قبول کړې په دې ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې ډېر زیات صفات دي او مالک صاحب مخکې چې داغه سیرت چې بیانونو ستړي به شو سیرت به ختم نشي خو زه برته یو څو اهم صفات د ده د سیرت نه چې هغه ستې کېږي هغه به بیان کړم. غټ صفت په ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې هغه ده او د دې د لاسه الله سبحانه وتعالی هغه له ده شرف ورکړی چې هغه صاحب الغار دی ثانی اثنین اذ هما فی الغار او د نور صحابه کرام د نور صحابه کرام به په سخېدو دې مقام ته خصوصا چې کله صحابه کرام هجرت کوو ټول روانو ابوبکر صدیق رضی الله عنه میراده وکړه چې زمزمه رسول الله ته ابوبکر صبر که الله مال اجازه ترکړي یو ځای به لاړ شو دا څومره غټ شرف دی چې پیغمبر یو کس وایي چې صبر کوه که الله اجازه ترکړي یو ځای به لاړ شو. په دې کې غټ صفت او عظیم صفت هغه دا دی چې هغې ته ډېر غټ ضرورت دی چې موږ دا په ځان کې راولو د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم خبره چې مخې ته راشي نو چونکې چوناچې ولې څنګه دا خبرې به نه کوي او په هغې باندې یو ښکلی مثال مثالونه د ژوند نه ډېر زیات دي خو زه پهله یو مثال دوه به درکړم. یو مثال صلح حدیبیه رسول صلی الله علیه وسلم د دغه حدیبیه په دې موقع باندې د مشرکینو سره صلح وکړه چې ټولو ته معلومه ده هغه صلح کې بعد شروع دي سم چې یعنی د بس صحابه کرام سوچ کوي داسې خبره چې موږ کې مشرکینو که موږ کې څوک مسلمان شو ستاسو طرف ته درغه تاسو به واپس را لېږئ او که په تاسو کې څوک کافر شي موږ لرای شي موږ به نه درکو او داسې نورې داسې خبرې نو په دغه وخت کې عمر بن خطاب رضی الله عنه په سوچ کې شو چې داسې خبره ده موږ خو عزتمن خلک یو پیغمبر زمونږ سره دی د الله مرسته زمونږ سره ده څنګه دا شروط لیکلی کېږي نو هغه لاړ په رسول صلی الله علیه وسلم پسې او زه هغه واقعي تفصیل نه ذکر کوم ځکه وخت به ټول په هغې کې لاړ شي هغه لاړ په رسول صلی الله علیه وسلم پسې او د هغې نه بعد راغی په ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وی خبر خو یې کوي رسول صلی الله علیه وسلم څه کړي وایي څه کړي دي وایي دا چرې کړی وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی هغه به خپل کار ښه پوهېږي بس ته غلی شي الله نه ځای کوي خپل پیغمبر دې ته وایي تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم. نن سبا غټ مرض چې کوم زموږ په معاشره کې دی هغه دا دی چې ته به یو کس ته د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیان کړي دی به د هغې په مقابله کې تا ته چونکې چناچې کوي وایي دا خو زموږ په قوم والا به څنګه مني که نه به یې مني